الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله "وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا" ولئن إن قلت إنكم مبعوثون من بعد الأرض من بعد الموت لا يقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين سورة الهود بدغ آية كرمك الله تعالى رب دخبل توحيد ذكركي. أو توحيد دادة دا الله تعالى رب العزة معرفة الله تعالى رب فرمي وهو الذي خلق السماوات والارض في سته ايام وكان عرشه على الماء ليبلوكم ايكم احسن عملا ولئن قلت انكم مبعوثون من بعد الموت لا يقولن الذين كفروا ان هذا الا سحر مبين فذكر التوحيد عظيمة اقدز او دلحتل رب لزت معرفت آيات كريمكى او د الله تعالی رب ال عزت خپل مقام او مرتبه ذکر کوي چې د الله تعالی رب ال عزت سم مقام او سم مرتبه ده په دغې ته کریمه کې الله تعالی رب ال عزت اول خپل تعارف او خپل وضاحت کوي چې زهره ذات یمه و د الله هغه ذات د خلق السماوات والارضه په سته ايام چې هغه اسمانونه او زمکه پیدا کړې نو د زمکو او د اسمانونو پیدا کول کې ذات الله تعالی رب ال عزت ده د الله تعالی رب عزت پیدا کړی دي او د لوی عظیم حکمت د لپاره پیدا کړی دي چې د الله تعالی رب عزت کم عظیم مخلوق دی اشرف المخلوقات د ایدارته بکری دي او دې اشرف اشرف المخلوقات ته یو يو... ډیوټیو یو ځموري حواله کړل چې هغه د الله تعالی رب عزت بندگی ده نو د الله تعالی بندگی د الله تعالی د معرفت نه بغیر نه حاصله کیږي چو مخلوق ته د خالق په باره کې مکمل پت نه وي د دې چکم د ضمير ته اطمینان او قرار نه میلا ویږي الله تعالی رب عزت خپل وزحت کوي په دغایتي کریمه کې چې ده الله غزاد د چي اسمانونو زمکه پیدا کړې دي په سورځو کې په شپه ګورځو کې او کړ چې الله تعالی رب عزت زمکه او اسمانونو پیدا کړی ده الله تعالی رب عزت عرش کوم د ده په اووبه دی ولی د سوره یود په دغه آیت کریمه کې چې 9 نمبر آیت دی په دې کې الله تعالی رب عزت وضاحت کړی دی وکانه عرشه علی الماء چې ده الله تعالی رب عزت عرش مبارک چې کوم دی د په اووب باندې یو یو توجیه ده چې د دنیا د پیدایش نمخ کی ټولی اووبوي کله چې الله تعالی رب عزت دنیا پیدا کړه زمکه او اسمانونه پیدا کړه خلای پیدا کړه هواي پیدا کړه نو الله تعالی رب عزت ارش چکم دے هغه د دینه بار دے اول دا سورتي حال د چې وبدی بیا دنیا د چې د دنیا شپ و توقده چې حدیث کې په قران کې والارضین راضی چې د ازمکه هم د اسمانونو پشان د اسمانونو ذکر چې را شنو زمکو ذکر هم راضی چې دا هم د اسمانونو پشان دي پتادات کی چې اسمانو لا ودی زمکه هم ودی دا په قران کریم کې صراحت سره د ذکر ده نو ټول اول داتا چې عبادت او بون راست بیا ځمکه د ځمکه و توقده او دهغه راست چې کم د بیا خلا ده او بیا اسمانونه, دي دي اسمانونة, اسمانونة او د اسمانونه چې کم دي د اسمانونه برهم عبادت اسمانونه برهم عبادت او دهغه ابون بر د الله تعالی رب ال عزت عرش ته سہی <سؤال>: مسلم دا حدیث ذکر کړی دي او راوی دی عبد الله ابن عامر ابن لاس رضی الله عنهما دی هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې الله تعالی رب العزتو قدر مقادیر الخلائق الا تنج سمره مخلوق او سمره کائنات پیدا کړی دي هر څه کدا زمکی دي کدا اسمان دي کدا الله تعالی مخلوق دله تعالی نه راوړ ټول مخلوق راځي الله تعالی رب عزت د الله تعالی رب عزت پیدا کړي د دې د پیدایش نمخ کی پنځوس زره کال چې کم ده برزن... دا دا مخ کی الله تعالی رب عزت د سمکو د اسمانونو د پیدایش نمخ کی د ټول چې څومره مخلوقات دي او اندازو د دې تخمینه له طرفه بلزت 50000 کاله مخکی دا لګول لولي الله تعالی رب عزت یو اندازه لګول دا د تقدیر د بندګانو چې یو انسان دنیا تر ازي دی په دنیا کې څومره وخي دی وسکې دغه مرګ بد ستوږي نه او د نیکي کی کا بدبخت واي با دا ټول چې کم دي د دې ټول تقدیرونو د دې ټول چې کوم دی اندازې الله تعالی رب لز چې کړه اسمانونه زبکه پیدا کوله نو د دې نه 50 زر کال مخکې پیدا کړی او لوح محفوظ چې کوم عزیم کتاب دی به دې لوح محفوظ کې د هر څه پراته دي خو محفوظ دا په هغه کې پراته دي خو دلته دا یو خبرې طرف ته اشاره شته دی جلاله تعالی را پر عزت قدیم ذاته او لا زوال <سؤال> هستی ده الله تعالی دمر اخوانه دمر د وخت نه چې دا غوی انسان تصور هم نکي وي ولي کیا وینسان اندازه واخلي جلاله تعالی را وجود چې کله د مخلوقاتو دا تقدیر اندازه لگولن او د اسمانو او د زمکو د جوړول نه قبل اي يخلق السماوات والارض بنزو زره کاله مخي الله تعالی رب العزت د دې هر څه اندازه لگول او د ټول تقدیرونه لیکل په الله حي محفوظ کله تعالی رب العزت سره محفوظه لیکن په هغه ټیم کې هم د الله تعالی رب العزت عرش په اووبو باندې ل Quran نه خپله قاعده نص چې د سورته هود په نمبر آیات کې دا مسله تفصیلی ذکر کړ شو د الله تعالی رب عزت خپل توحید ذکر کړي به الله تعالی رب عزت خپل تعارف کړي او الله تعالی رب عزت فرمایي چې هو الذی خلق السماوات والارض في سته ايام پشپګو ورځو کې پیدا کړه وكان على عرش على الماء بدغه تیم کې د الله تعالی رب عزت عرش په او باندې و ليبلوكم ايكم احسن عمله الله تعالی رب ال عزت چې کوم د مخلوقات پیدا کړل دي د پاره چې د مخلوقات او د بندګر په ازمایش او په امتحان کې واچي ايكم احسن عمل كم انسان خيست عمل كون كده خيست عمل كون كي انسان كم ده ولا ان قلت انكم مبعوثون من بعد الموت دلتكي هغا عظيمه عقيده و التوحيد وقسم غزي كركيجي چاغا منګی چرته پر ساده پوښتوه کې وایو چې پس د مرګ د احمدالحق دی انسانان چې کله وفات شي د دنیا له لاړ شي بیا دا خبره نه ده چې را دا, دا خبرې شو او دا ختم شو دی په هیڅ قسم سبوت نه نه دا خبره دا سې نه ده بلکې خبره دا سې ده چې انسانان کله د دنیا له لاړ شي دا خو اول زلهم چې پیدا کړ د یو خالق شته خپر خدانه دی راغلی چې دا کم باسيانو د دهریانو کم خیال شي دا د شي یو د ماکه شوی دا پیدا شوی د انسان او دغه شون چې کم د خاتمې دی او بیا څه ثبوت نه پاتې نه ده سينه دا د انسان ټول معاملات ټول حساب کتاب لیکل کیږي د الله تعالی ربرزت خپل ځان سره لیکي لیکن د دې ټول بیا د انسان سره حساب کیږي ودلتك كي هغا بعد الموت عقيدة ذكر دي ولا قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت الله تعالى رب, رب فرمايش ايه اي پیغمبرا تدي خلق إنكم مبعوثون من بعد الموت تاسو دا مرنا پاس كي لا يقول أن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين هغا خلق جا توحيد إنكار كي باس بعد الموت دا إنكار ياندي اغه باسي اندي واغه دهري اندي هغه وهمه ګومان دا دا داده چې په مون باندې حلاکت د زمانه راولې چې زمانه را ماندیرانه مونږ یو ځل حلاک شو ختم شو بس بیا زمونږ نومونه شر ختم شونه خبره داسي نه ده دا. الله تعالی رب ال عزت د هر شي اندازه لګول الله او د هر شي تقدير لیکل دي چې دا انسان می پیدا کو دا په دې دنیا کې څومره ژوندګي وباسي د بسعيدي کې شقي بي دبه نه کارونه کوي که بد کارونه وکړي دا ټول الله تعالی رب عزت خپل ځان سره په تقدیر کې کلي دي کله چې زما کې او اسمانونه پیدا کول نو د دین هم پنځوس زره کاله مخې الله تعالی رب عزت د هر څه پیدا کړی او دا غي مقصد او هدف دا چې انسانل پته ولګي چې په دې کې خیسته عمل کونکي سوګ دي کم انسان خیسته عمل کوي نو الله تعالی رب عزت انسانان پیدا کړې هم د پاره دي چې د انسانان خیسته عمل وکي او د دې انسانانو چکم ده د خبره دې ته معلوم شي چې زمونږ خالق څوک دی زمونږ مالک څوک دی زمونږ رزق څوک زمون دی مونږ لرزق څوک راکوي مونږه پیدا کړي شایو د چا په حکم باندې پیدا شویو او زمونږ چې څومره معاملات دي د هر یو ټول علم چا سره دی یقینا الله تعالی رب الاسعد صلی الله عليه وسلم الله تعالی رب عزت د انسانانو خالق دی د دوی مالک دی د دوی رازق دی او د هر انسان چې کوم د الله تعالی رب عزت د وفات هغه نیټه مؤجله چې کوم مقرره نیټه د الله تعالی رب عزت په علم کده په لو هي محفوظ کده پرته ده اوس دلته چې کوم دی او خبر په کې دا هم راضي چې الله تعالی رب با عزت تعرش باندې دی خدای عرش کوم ده دا کوم طرف ته ده آیا هغه کته ده کبره ده دا اخواد کدي خواد دا کوم طرف ته ده د دې دي په باره کې ډېر زیات روایتونه دي ابو متي چې دا فقه اکبر مصنف ده هغه دا خبره مفصله تفصيل او تفصيلي ذکر کړيده او هغه دا فرمایي چې امام ابو حنیفه رحمه الله نما تاسو فقه چو انسان دا وای چې الله تعالی رب عزت چرته د پزمکې کده که په اسمان کې دی انسان ته دا پته نشته نو امام ابو حنیفه رحم الله فرمایي چې الله تعالی رب عزت چې کوم دی د په اسمان کې دی ولی الله تعالی رب عزت فرمایي دي چې سم مستو وعلى العرش دا لا په اسمان مستوي شو هغه سایل بیا د تپوس وکړنه د انسان ته کده پته نه شي دا هر څه کده کبره دي نو دی ورته فرمایي چې کچره دي انسان ته دا پته نشته چې دا ارش کته د کبره د کافر شو ولي الله تعالی <سؤال> رب عزت فرمای چې دا په ارش باندې دا ارش کم دی هغه بره دی نو دا د امام ابو حنیفه رحمه الله <سؤال> د هغه کم دی عقیده او د هغه منهاجو کوي وکستانه تفوس وکي چې د امام ابو حنیفه رحمه الله د الله تعالی رب عزت پبارک سخيالو نو دهږي امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا غی ټوله عقیدہ او منهج وازہ ده امام او زاہرہ رحمہ اللہ او نوچکم ائمادی هغه دا ذکر کړی دی او امام ذهبی رحمہ اللہ د سند په قاعده ذکر کول چې هغه امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ ته دا سند رسواله دا تفصیلی واقعه ذکر کې شوې دا اول هغه سوال کوي چې یو کس دا تاسو کې چې الله تعالی ربول عزت څرته دی هغه فرمایي چې له الله تعالی د انسان ته چوپت نه لږی چې له تعالی څخه د انسان کافریږي ولې الله تعالی فرمایي چې الله تعالی عرش دبره دی بیا هغه انسان ته فوست کې چې د کستاپت نه لږی چې عرش پکې نه پزمکې کې نه کاسمان کېده نو هغه بیا ورته فرمایي چې نه کدي انسان ته دا اون پتن لږی چې د عرش پزمکې کې نه کاسمان کېده بیا همدان انسان په کافریږي ولې چې په قران او حديث کې دا مسله واضحه ده دې مسلې تفصيلي ذکر کړل چې الله تعالی ربو عزت با په عرش باندې دی او الله تعالی ربو عزت عرش کوم دی غوږی ذکر راځي په سماغه بره دی د الله تعالی ربو عزت عرش کوم بره دی بیا د دومره صریح نصوص نه چې په قران کریم کې وایې اتونه دی او د دینه لاوت چې کوم دی نور نصوص دي احادیث دي په باره کې چې الله تعالی ربو عزت بره دی او اسمنچکم د سماچ ورته وریشي په دې باندې اېتلاق د برکې اېتلاق د برکې چې الله تعالی رب عزت بره ده د الله تعالی رب عزت عرش بره ده او دا د اهل سنت او الجما منهج او عقیده ده او په هغه کې کوم د امام د چیز موږ او استاس مشرد امام ابو حنیفه چې نومن ابن ثابت رحمه الله ورته وریشي دا هغه منهج ده او بلکې د هغه انسان په با اړه کې هغه د کفر خبره کوي او دا خبره د سی هواي خبره نه ده د امام زهبي رحم الله په خپل کتاب الولو کې ذکر کړی دي او خپل سند ذکر کړل دی با قاعده ابو متل حکم چې کوم دی د فقه اکبر مصنف هغه با قاعده سند ذکر کوي امام ابو ان فرهم الله ته چې هغه د منهج د قاعده او چې الله تعالی رب عزت او آشنا برده او د الله تعالی رب عزت عرش کوم برده وسیمن څنګه رايو دا چیرې الله تعالی ربو عزت چیکم دے ارش چرته دغه ته د پتنل غو دا صحیح لاري نه بټکاوه دي ته صحیح لاره دا معلوم صحیح منهج ورته معلوم قران او حديث ورته معلوم او دي ته پتنل کی چې اصل منهج څه شه دي اصل لاره څه شه دي اصل منهج او اصل لاره دا چې د الله تعالی ربو عزت معرفت چې الله تعالی دارش نه بره دي او الله <سؤال> تعالی رب العزتو ارچ کوم دی هغه بره وبدی او د ابونه برده دا خبر چکم دی مسلمه خبره ده او دده چکم د ډیر ثبوتونه دی چې انسان په دغه کې سوچ وکړي چې ډیر نه خې دی هغه ټول نخې په دې باندې دلالت کوي او دا هغه د پرواځه ثبوت دی چې الله تعالی رب العزتو عرش نه برادي او د الله تعالی رب العزت عرش د اسمانو نه برادي د منهج او عقيده ده او د اصل توحيده حلبي انسان په خپل عبادت کې شکم د لذت غته محسوس شي هغه د سکون محسوس شي چې هغه خپل خالق او پیژني او خالق د پر هغه جهت صاف ثابت کی کی چې کم جهاد د کمال وره جهت ده کم جهاد دې کم د اعظم او لو جهاد دې او د کمال ولا جهاد او اعظم او لو جهاد هغه د بروال جهاد دې نو که یو سره دا وایي چې الله تعالی دا لپاره جهاد نه ثابتو نو نعوذ بالله دا خو بیا معدوم شو او رک او معدوم چې کم دې دغه صفت دې چې کم دې د صفت د نقص دې د مونږ الله تعالی رب لذ د لپاره بنفکو هرغه صفات چې صفات ده نقصي هغه بمون الله تعالی رب عزتنا نفيکو او هرغه صفات چې صفات ده کمالي هغه بمون الله تعالی رب عزت د پار ثابتو أو. او دا چې کوم دي د قران او حديث نه ثابت دي او اصل لار شي کومدا خالص لار شي کومدا هغه د لار ده چې انسان خپل خالق و پیجني بس صحیح معلوم کوي و پیجني چې د خالق زما خالق دي زه پیدا کړم او مال رزق راکای په دې انسان باندې لازم دي چې د خپل خالق په باره کې معرفت حاصل کړي چې دا څوک دی او دا چارت دی د الله تعالی رب عزت معرفت د په توحید باندې حاصله کی او توحید چې کوم دی قران دی یو انسان چې قران ولولي د قران معنی او مفہوم او پیژني د قران چې کوم دی تشریحات او پیژني ناسیخ او منسوخ او پیژني او داغه او په معنو کې چې کوم د سوچ وکي په حقیقت هیڅ قسمه تحریف او هیڅ قسمه تعتل نکي چې کوم د احر بيدو چې کوم د دا داغه او منهج دي ثابتول په هغه طریقه سره چې شر په کوم طریقه سره ثابت کړی دي او نفی کول په هغه طریقه سره چې شر په کوم طریقه داغه نفي کړی دا د اصل منهج ده او د خالص منهج ده او دا چې کوم ده د امامانو منهج ده چېparagraph کې نوم امر ابن ثابت رحمه الله د هغه منهج دي او د هغه فتوه تفصيلي ذکر شوې ده چې کوم انسان د منکر چې الله تعالی را بر عزت د پر بر جهاد نه ثابت یا الله تعالی را بر عزت د پر یو جهته من ثابت هي هغه چې د انسان مسلمان نه دي و جده چې الله تعالی را بر عزت خپل ځان د لپاره ثابت کړی دي اوس خبره په فهم کيده چې الله تعالی فرمایي چې الرحمن علی العرش استوى رحمان ذات پارشمانی مستوی شوهیده استوه معنی شي کم ده, ده اغا علاوه ارتفاع باندې خبر منی ټول اتفاق ده د اهلیه مودسلفو جله تعالی رب عزت شي کم ده اغا عرش نه پاسه دي او د الله تعالی عرش شي کم ده زه غیر لاندي وبدي بر د الله تعالی عرش ده هذا ما عندي وبالله توفيق واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين